لله ربا وبالإسلام دينا بھائی صاحب اس کو ذرا اٹھاؤ اس کو آواز کو اٹھاؤ فرما رہے ہیں اس کی ہائس اور آواز جو ہے نا بلند کریں جی بہتر بسم اللہ وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إلا ما علمتنا أنت العليم الحكيم الحمد لله الذي أرسل إلينا صدق الهاشمية مكي المدني القريشي أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينور بنور الله وفي مقام آخر الحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة
اما بعد یا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شریف پڑھیے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وعترته بعدد ما في علمك صلاة وسلام عليك سيدي يا رسول الله. برادر محترم و مکرم بقیۃ السلف صاحب طریقت و رهبر شریعت حضرت سیدنا عزت مآب علی جناب فقیر محمد جمیل الرحمن صاحب دامت برکاتهم و فیوزهم او دهغوی سر پشتیج بان ناز دهغوی والد محترم صاحب دامت برکاتهم و فیوزهم او دن چمک دکم شخصیت دکم ولی کامل دا عرس پا حوالہ باندی رجمشیو حضرت سیدنا ولی کامل سید محمد الیاس مرخانی صاحب المعروف خانی سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ داوی فرزند ارجمن صاحب طریقت و رهبر شریعت حضرت مآب علی جناب جناب محمد رضا میر صاحب دامت برکاتهم و فیوزهم پشتیج بان ناس معزز علماء کرام بالخصوص علامہ وحید اللہ صاحب علامہ محمد حامد صاحب دیگر علماء کرام مشایخ عظام لری و نزدینا راغل درنو ملمنو مولا کریم جل جلاله سر زمادا حاجری پخپل بارگاہ ربوبیت کی قبول و منظور ہو کر زو. امین. آواز رانا گئے. اصل کی بدیر فن کے زمان 35 سال و شل 35 سال نموش چیزیں میں ایک تناس تھی او دا کم وقت نے چیزیں دے میدان تر ہوتے منو دا ٹور ناخیرہ نہیں برخ زمائی زمان امر حلق راشی چی خلق ستڑے شی از اصل کی قادری ما او نن دا حضور علیہ السلام دے ملنگانو دا خاطرہ او دا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا خاطرہ
ما ستا سرت نن پر دی مجلس کی دیر ناس تو کا او در صاحب میں در دیر وقت نہ دک تو یو ارمان چ دی اوی نم او ما تو فم نہ چ ساجی بو تے اتفاق دے چ ما دا من چان چان کو تا سرنن ملاقات وش اللہ جل جلالہ دی دی دا سایہ قوم بانے قائم او دائم کلری ز 45 منٹ خلم زیاد نہ زیاد یو گھنٹہ ٹائم خلم زد سلور و اپریشن و مریضیم مانندی رضیاتا ناستاو کا دما خدا کو گمانو چی بس مل بوشی اور بسیر بتلاوتی چی مالا پا نمبر راکی خوازر سے وہ فرما چی دا کراچے ملمانو انہوں کو پختانیو بیا خوب پا ملمانو زار قربانو نما دا دوم را ٹیم دی ملمانو سراو دی حضرت سے سراو میں دیر وقت وائم لکیر بنو سرا بیا یا نصیب دا صاحب کی کم تاستا مخامخ تشریف فرما دے دا سڑے نورانی سڑے دے نورانی شخصیت دے دا کہ زان لے یو حسن دے یو زان لے مینہ دا پکے بعض خلق ہوئی چی دا صاحب دا وزیران سر ناستا والاڑا دا د لولو سیاست دانانو سره ناسته ولاړه ده خو زمیم د نبیانو د امام سره ناسته ولاړه ده د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دربار رسالت کې چې مقبول شي هغه دې مقام ترا رسی کم دې پوه شي د مرشد پاک خبره ده دومره محبت یې ور سره وکړ غالباً دتے ہوئی دفن بھی اللہ دے پروز انور دنور بارانو کی جیسے مبارک دزد غزو حنین یو خبر اکم دی دا روح بپی خوشحال شو پختانو زمان دا ٹکی ہو رہے دکو نے خودے پختانو لے پیدا کرنے دو پردو نو پوئی صفا خبر بکو چی ما دو گھنٹے ستاسو پردو ہو رہے دو بیو گھنٹے دو ما پختو ہو رہے غزو حنین کی رسول اللہ مبارک تا مال غنیمت ملو شو دما پا خبر جسو کوئی گلا سو چکتی چی ما تا اندازہ ہو لگی تا اٹول کوئی گئے غالباً لگے زب کے نا پویا پاتے شو غزوہ حنین کی عقائد و جہان تا مال غنیمت ملو شو سوائے بتا سو پہاگی کی بزرگنو گڑی اور چیلائی ہوئی او پکیو خان ہم پدی غزوہ کی انصار ہم شریکو مہاجر ہم شریکو رسول اللہ مبارک مال غنیمت تقسیمی دمکیم و زمین خلق لئے او خان ورکر او خان دیر قیمتی بھی او دمدینی منوری خلق لئے گڑی او چیلی ورکی کلچ حضرات انصار دا مدینی مدینی تا تشریف روڑو نخپلو کی خبر شورو کی وی گورا حضور مبارک پلی کلیوالو لأسونا ورکو اخان ورکو او مول گڑی و چیلی راکی سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا یو عظیم جرنیل دے دا انصار دو مائندو سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا خبروں کی کشش ہو سنگ جدہ سے پدستر کو کی کشش دے دا غیب پدستر کو کی کشش ہو دا غیب پدی الفاظ کی کشش ہو عقائد جہان تا کینا ستے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انصار لگی لمندی یہ پس خبر آباندی وی دوی دا اوپر عرض گئی چی دا اللہ محبوب کی متیو خان دا مکیم و زمین خلق لورک او گڑی چی لئی مون لارا کے تاجدار حرم اعلانو کو رجم کے خلق مسجد نبوی تا نچی مسجد نبوی تا خلق رجم شوی سوری کردین تاجدار حرم ممبر تا پور تا شو بابا فرمائی مائی مخت پر زور زیر کتی لی لوگ
چه مخ پا کفن پر سا ارمان راغے تاجدار حرمو فرمائل انصار استاس یو گیلا ما ترارا سیدے لیدا او دا اللہ پیغمبرا خبل کلیوانو لدی اخار ورکر قیمتی ساروی دی آغیل ورکو گڑی چلی دی مونگ لارا کے حضور فرمائل زد مکی دا خلکو نراغلیون اغیل می اخار ورکو دا غی اخار پا نصیبو رسیدو زستاسو پا نصیبو رسیدو زو ستاسو پا نصیبو رسیدو نزا حضرت سیتا ویم چو گل دی پا نصیبو رسیدو اور آگ ستاسو دو استانی خواد دا غی مزار دی اللہ دی پروز انور بانی دا نور باران کی قرآن کریم کی اللہ جل جلالہ فرمائی الآئین اولیاء علماء ناس دے انہا حروح مشباب بالفعل دے انہا انکا انہا لیتا لیکنہ لعلہ تا چکل پیسن داخل شی دا عامل دے معمول اخلا نصب ور گئی انہا اولیاء اللہ بے شک دوستان اللہ رضی اللہ لا خوف علیہم نب بدیبان یروی ولا هم یحزنون نب دوی غم جلشی دا نبی نبوت دا رسول رسالت دا نبی معجزہ نبوت و رسالت معجزہ پا قرآن بانی ثابت دی ولی دا ولی بلایت دا ولی بلایت و کرامت دا پا قرآن کریم بانی ثابت دی قرآن کریم کے اللہ جل جلالہ دا انبیاء و شان بیان کرے دا اولیاء و شان بیان کرے دے مولا کریم فرمائی من یطع اللہ والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين لگے اخلاص سبحان اللہ وائے چما تا پتہ لگی چھ ملگری دا بیدار دی رستو دی پسی بیاد دی نور میں احفل دے دا سرور کونے دا مدینی منوری دا جانان شسان و اوری قرآن کریم کی رب لازان جل جلال دا مدینی منوری دا جانان موجز ذکر کئی دا
دمکی معظم خلق دمدینی منوری جانان لراغلل سپوگمائی راکو زول غواری سشراک زول غواری سپوگمائی راکو زول غواری سوار کون ہے دمدینی منوری جانان سپوگمائی تیشار کئی سپوگمائی دہا مدینی منوری د جانا سلام ای لرازی دا معجزہ دا قرآن کری کی را فرمائی و تعالی شمس اذا طلعت تزاور عن کهفهم ذات الیمین سرور کونین تسبق مید آسمان نراغا اصحاب کاف پغار کے آرام کئی قرآن کریم بیانوں بیا احادیث اتر آزم چھولی ستوئی ولایت ستوئی او کرامت ستوئی قرآن نا ثابتو قرآن نا او دا قرآن طور نشتا پا قرآن کریم رد نکی گی صحابہ کے اصحاب کا غار کی براتری پنزک سان دی شپگم سپیرے شپک سان دی اوم سپیرے اوک سان دی اتم سپیرے دوولی ذکرم کی گی او دوولی دستی ذکرم کی گی دوولی ذکرم کی گی او دوولی دستی ذکرم کی گی عام سپیرے آگے طول اور سپیس پہ کوا خلب دی پہ بد اختاری او کداد اوپر مچے وقلب ہم پاسی تن زیرا آئے بالوزیر چہ دا صحابی کابو دستی دم دیوانستو سرور کونین فرمائی پدیم اللہ پنزوس نے کئی در کئی چہ دستی دم دیوانستو پدیم اللہ پنزوس نے کئی در کئی اصحابی کاب پگار کے آرام کئی دد مشک علا قدرا قبل پن ور خاطب نگار دے اصحاب کا پاگے کے آرام کئی صاحبہ بغیر ابو بغیر خوراکا اسی عام سڑی باندھ چی یوم یا خوراک بن شی نو دے بروخ پاتی شی آواز رانا گئے دو بگنٹر تے مخلب که مینه مورا کنو خوشحال بلار شم و که خاموش پاتی شوی نو دا سه ملاقاتو شما ندام دیر دی آره تکبیر آره رساله اللہ گوار دا زمان اندره مجلسه دا خود سیب خاطر را بانی گرانو کرامت ستوائی لگو توجه شه اصحاب کا پخوب آنی ورگلی یو کال تاسو وینا یو کال لس کالا سل کالا دو سو کالا دری سو کالا رب نظر فرمائی دا دنیا دا خوراک مستثنا دی زما دوستان نہ د برا بغیر دنیا دا خوراک نہ د بر در سو کال جون دی پاج شی دی نہ د بر سو سو کالا آواز را نہ گئے نو 309 سال بغیر روٹے او بغیر ابو جوندے پاتے کے دل ہاں دیتا تا سو سوائے کرامت و توائے کلو بیٹو کے و توائے آواز بیا مرانا گئے دا کرامت ستوائی نہ دبر دریس و کال جوندے پاتے کے دل نور خاتن بچے ورہ خطلو دارنا و پدیغان
قبرستان آرام کئی عقائد جہاں در فرمائی چی قلب دانور راکتا دد داگر میں سخری بپا صحابی کابو پریوتلی رب لات آنور تو فرمائی نور چی کل راکی جی زمان دوستان فخو فرغیبی حسین استاد آگر ماش دہ غیب بدن ور پیوزی لہٰذا چکل دی سردہ دی غات مخاب خراخی جی و تر الشمس ازاد برات تزاور عن کہبہم ذات الیمین غار تا مخامق بنا راخی جنور چکل راخی جزا ما دوستان پا خوب ور غلی دی خی طرف تزا کم طرف تا دا غار دا خلی نخی طرف تا کگی گا سیدھا بنا راخی جی زما دا دوستانو پا خوب کے فرق رازی آرام کے فرق رازی پس سیر بتیرے گی خی طرف تا بکگی گی و ازا غربت تقرد ہن ذات الشمال او چکل پریوزی نو دا غار گس طرف تا بکوشش کے چھے گس طرف تا پریوزی چھے ستا درا خطو پر ٹیم کی او ستا دا پریوتو پر ٹیم کی زما پا دوستانو دنور قو پونے لگی مولا کریم فرمائی ذالک من آیات اللہ دا زما دا قدرت نخی دی یو دا دلیل شو سید جی ولی سو کال جواندے پاتشے بغیر خوارا کا درے سو نہ کالا دا اللہ دوستان بغیر خوارا کا جواندی پاتشی وی دی دیتا کرامت وی موسیٰ علیہ السلام رب نے درخواست کرلو پیغمبر دے پیغمبر تد سے مبارک دیدن لو ملاقات لا خلق دے کویٹی بلوچستان نا حیدرآباد کراچی لاہور نا افغانستان نا نا پاکستان دے دے لاہور سب سرحد کونے کونے نا خلق سلامی لاغلے دے سو خوشتکا نا آواز رانگے سو خوشتکا نا ہاں پا خودے یکینوں کہے سو خوشتکا نا چیزا خلق راجمہ شوے دے موسیٰ علیہ السلام رب تا درخواست کرلو یا اللہ زستا دمینی تعلاش کو سڑے زان سر روان کی یوشا بن نون دا قرآن کریم خبر کم خواہ موسیٰ علیہ السلام روان شے پیغمبر دے یوشا بن نون زان سر کرلو دیا دریا پا غالا بانی روان شولا چتلو نوزان سر مہے واغست کبی زان سر واغست مچھلی کٹکڑے شوے پا اور پخ شوے پا تیلو کی پخ شوے زان سر پٹی پن یا پا غلوخی کی واغست زان سر ترستخان کی واغست سفر چوروش روان دے سفر کئی کلچی دا دوارا گلونا مجمال بحرین تا ارسید روٹائی کی جی مئی حرکتو کو روٹائی کی مئی آواز بیام رانگے مئی حرکتو کو مہے دوبارہ جواندیشو مہے دوبارہ جواندیشو درستخان نے عبو تو دنگل ویدنگل او داسی زور کی ادنگل چھے دمرا سپیٹ کے روان چھے درجت پر دوسرا قوبو کی لار جوڑے دا موسیٰ علیہ السلام و السلام جی کلد دغی زینکی و شلو
دا گرمی در اٹھائی ٹھیل رہا گئے موسیٰ علیہ السلام خپل خادم تے وی اگر خوراک روڑا وے صاحب خپل شمان کو خبر ہے روا موشی پلان کی دے کی دریا ترور سی دو مہے دوبارہ جو اندیش او بوتے او دنگ لارو تختے دے موسیٰ علیہ السلام جو شاہ بھی نیون تو فرمائے لوا پسر آگا کم دے چی دغا مہے دوبارہ جو اندیش دے ہم دغزے کی دا اللہ و جلال حق کامل ولی اسی گی نبی دو ولی پا تالاش پس روتے دے نبی آواز رانا گئے نبی دو ولی پا تالاش پس روتے لے دے رب لازال جل جلال فرمائی کلچی دی دغزے ترون سیدگی زمادنے کانو بندگان نیونی بندولی دلو فوجدا عبدال مل عبادنا زمایو نیک بندے اولید سنا میدا حضر علیہ السلام سنا میدا حضر علیہ السلام ولی دے پیغمبر نے دے میرا بانی جی زمان پنجابی دے اچھا لگ لگ پوئے گم زم پہ اردو لگ لگ پوئے گم نم تو دا اللہ نبی ورسارا ملگرشو لوی سفر دا موسیٰ علیہ السلام و دا حضر علیہ السلام شرین معلوم داشو جی دا اللہ نبی دا ولی تالاش پسی وطن دے وید اللہ سے برا تا خبرو کولو وی حضرت صاحب سر ناس تو ما خدا سیز دے چالا ورکی نگو رے دا خبر آیا ساتھ ہے دعا بدا تا کئی صاحب ادا سی دا کنا بل چاہتا با ملو شی سبحان اللہ وائی جی مادی صاحب سر ناس تو میں آتے وی چی دا تارو کباب تا دے شوق شوے دے دا دے مخامخ ناتے جی وہی سو سیکنڈو نا تیرے دل چی پلے ڈیرا تا مخی تا کے خود ہوئی دتا تازہ کباب پاکی پراتو ذاتیو سے خبرکم وید اللہ سید بی بارکی اور سی مبارکم پی خوش آلو مدہ قرآن رتا ثابتو سبحان اللہ وائے دسی شی نے ثابتم جی قرآن نے ثابتو خطا سیو کرتے سبحان اللہ وائے چی دا شیپ سیکنڈو نا کی سنگ آزیری گی دا سیز دا قرآن نے ثابت تے سلیمان علیہ السلام مجلس لگا بنے لے فلسطین کی ناس دے مجمع لگی دل دا وی فرمائے دی امن دا شاہینا دا سبا دا خانا مالا بد بل کی سخصو کروڑی دا بل کی سخ با مالا سو کروڑی اسی پیغمبر چی خبر کئی آغا حکمت نڈکوی که خالی وی آواز رانا گے عام سڑے که خبرو کی خود بیہودا خبر کولیشی دا سلیمان علیہ السلام چی دی خبلو مریدانو تو دی خبلو مقتدیانو تو دی قوم تیویل چی تاسو کی سوگ دے چی دا دی فلسطین روان شی یمن تا او یمن کی پس ابا خار کی یو دی بلقیس تخ دے اب مالا نن سوک روڑی نن بے مالا سوک روڑی قرآن ہو رہے قال غفریت من الجن انا آتی کبھی قبل ان تقوم من مقامک یو جمیل رحمان صاحب سبحان اللہ و تعالی غلی سبحان اللہ و تعالی قال قدریت من الجن انا آتی کبھی قبل ان تقوم من مقامک
پاسې د غفریت نامه وا پیدا الله پیغمبر زبې دل راوړم تاسو تر ماسپخینه پورې درس کوي نو چې تاسو ماسپخین پاسای زبې من ته تل مو تخبه مې روچت کړي تر ماسپخینه دل راوړم اځې که تاسو یو سړی وای چې کراچۍ کې هلته کې یو کنټینر ولاړ دی ہاں او زه تقریر نه سحر لا پاسم نو تاسو کې سوچته چې د کراچۍ د سرنا کنټینر مال راوړي اسې جواب راکې اواز را لګې اول به ماته مولانا سے خبره دې بے ځایه وکا خو که د خدای نبی خبر وکړي نو د خدای د نبی خبره بے ځایه نه وي ولې نبی ویني چې ولې کې طاقت شته اواز را لګې نبی په دې پوه دی چې ولې کې پیری وته وویل څه بده دې دی نه پاسېږم دیا مرد بادشاہ عجب ماسپخین تال تخرا رسوم قال الذي عنده علم من الكتاب چچا باندې قرآن خوگ لگی سبحان اللہ وائے ولی را پورته شو اللہ آتی کبھی ہی زبے دل راوڑم متوجی ہے یو آواز بنا کے متوجی ہے صاحبہ سمرہ ٹیم کی بے راوڑے اسیب دنی برحیات ہوئے پیدے اماز بخینا پوری ٹیم کئی اللہ آتی جبی قبل آئی رکھ ادھا الائی کا طرف دے دل تر ماس بخی نرا رسی زب دل دستوں کو پہک کے روڑ سبحان اللہ سبحان اللہ زب دل آواز را نہ گئے پختنو تا پاتے شویم پختنو مال جواب نرا کی سمرہ ٹیم کی بے روڑم دسترگو پر رب کی بے روڑم دا دسترگو پرب کی شیز حاضر دسترگو پرب کی شے حاضر اول دا دولی طاقت واری دا دولی طاقت واری کہ سڑے دا وی حضرت قبلہ جمیل الرحمن سے پسی کندلو کی شیز روڑی نو تیور سر اومانا چے دا سلیمان علیہ السلام دا امت او دا قوم سرے پسی کنڈوڑو کی دیا من دا باشاینا دا بلقیس دا خلو ریشی دا خود سرور کونے غلام دے حد جمیل دا خود قید و جہان غلام دے او دا خبر دی تاسو تیادی وہ پختنو سڑے چی پسی کل روانی رفتاری او شانتی دی چی پا موٹر سی کل روانی رفتار بل شانتی بھی چی ٹوڑی کی کینی رفتار بل شانتی بھی چی جاس کی کینی رفتار بل شانتی بھی سڑے و مغدے خبر سور لئی کی دا چی سلیمان علیہ السلام موری کی دور رفتار دے ہوئے چی دا نبیان در امام امتی کی بسورت آتا جبی دا یسو خبر ما تاسو تا دا قرآن نصابتی کی اسا تا دیو عام خبر کوم او بیا براتیو نا شریف میں مزبت نا بیا رخصت خلم دا بغداد سیما دا دیر اصل کی دا سیدان سرا پاتی شوی دے دا چا سرا سیدان سرا حضرت قبلہ سید محمد الیاس مرخانی صاحب سید دے آل رسول دے دی پاپ کے تیوٹے کے کو مدعو ہو رہے جو نیدی بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ دخل وقت پہلوان دے پہلوان دے خسم پہلوان دے جی بادشاہ دخل مجلس دخائز دا پارا ساتے لے لوئے لوئے خلق بارات مل او دس روے کشتی کولا خو جو نیدی بغدادی چارا غرزو لے نو جنید بغدادی چا سب خفا خونے خوشحال ہے
جنیدی بغدادی چالا خرسولے نو دچی پدی دارا تیرے دم نو دا بہار میولی دو دا سے گرم بازار بل پا جہان نشتا لکا گرم دے بازار دا درویشان د جنت د باغ ګلونه به دي هیر شي چې دي اولي د ګلزار د درویشانو چې په یو قدم تر عرشه پورې رسی ما لیدلی دی رفتار د درویشانو ما لیدلی دی رفتار د درویشانو جنې دي بغدادي د خپل وخت پهلوان دی د ده یو مخصوص ورځ وه په هغه ورځ به دی جنګېده نن د مصر نه بادشاه راغلی سبا له هندوستان نه راغلی بل دل د یمن نه راغلی بل دل د عربو نه راغلی بادشاه پهلوانان به راتلل د سره به جنګېده خو ده له چا شکست نو ورکړی یو ورځ خلک را روان دي د ده د پهلوانۍ ورځ ده یو قافله راغلی ده د بغداد په سیمه کې ډېره شوې ده د قافلې خلک وګېرې دا قافلی مشر دا بغداد کلی لراغ اے ویکت خلق روان دی او طرف تا منڈی وی سچل شوی دی چی دا خلق دا سی روان دی دیم را روان چی سم سلق خوشت دی چراغ جنے دی بغدادی پرنگ کی ولار دی کوئی ہے جو میرے ساتھ کشتی کرے سوچتا دی چی ما سر کشتی ہو کی چاغغ نہ کو دغه ملما ور پاسې ده وسېب زو کشتی کوم ما سره کشتی کې یو تا سره کشتی کوم جنې دو دې تا زمانو مورې دل زمان زوم سره ده وسېب زو خوم ملمایم وې دا معلوم جنې دې بغدادي دي زه تر اوسه پورې چارا سملول نه يم خو خفن شي اول خو ته دې خپل باډۍ ته وګوره خدای خبر چې دا کم ځای نه راغلی او څوک یې ته خو ډېر کمزور یې چې ته تکړه سړی راوله چې ورسره وجنګېږم ما ته خو ټول چانچو پانچو یې ټول اډوکي اډوکي دی ورته وایي د ما په اډوکو غولېږم ما دا چې زه میدان ته دروزم بیا به ته زما زور وګورې چې ما کې څومره زور دی جنیدی بغدادی میدان کې ولاړو میدان تدا مل مورو اتلو پنج پنج سارا میلو سلی پنج در جنے دی بغدادی پا پنجو کی وار کرلی دیکھو مسافرم مسافرم محلیم دی جنے دی بغدادی دا سی چکو دی چیو چکو نو دی سینکی والا زور ورکی وی جنے دا ز اہل رسول اللہ جنیدا ز اہل رسولم ز د مدینی منورې د جانان وسیما کنند رو غر ظلم شادران خڑکا پورا د قیامت بدا خپل شاد مدینی منورې جانان ته خیما کتابانی د حضور خاطر ګران دی زدی کلی تا مل مراغ لیما ما تا دا سروری کونی پا خاطر زانو غرزو چنن ما تا الہام ملو شینا چنن ما تا الہام ملو شی جو نید بغدادی چی دا سروری کونی نم بوری دو یو شیرویم کو نویم نویم نو سبا گوره دا آدم اعتماد رزی دی گوره نو سبا آدم اعتماد دیر پیش کی جی زور لگی دلے دے یو یو را گردی بل بل را گردی جو نے دی بغدادی چی دا سرواری کونے نو لغی دلو سوی وطے جی شاعر وی بارد دلو گے کم کچشمان دلو گے کم بار دت لگے کم کے چشمان دت لگے کما داس تنہا بس یم کے جہان دت لگے کما
چې جنید بغدادی د سرور کونه نوم واورید نو د تغوک کی وای چې یو دم د تزان نرا غرزوم تاسو به د درې منټه کوشتیو کوم اخر کې مارو غرزوا اخر کې مارو غرزوا لگا شی بلا کوشتیو شلا جنید بغدادی او غرزید بہن راغل پالوان و تدسینی دفا سو دریتلو دا انعاماتو پی باران شلو جنید بغدادی شاخر شلا بس شاو تبیدن النبات بزمازی لدرانی بس دے ہاتھوں خوڑلو نور بیز کی دربانی نکوما جنید بغدادی دا غزین کول تلالو بی بی و دوئی ما تزنانو حالو این یو بوٹے سڑے نن راگلو اوستا پشار خر سڑے سنک در غرزو دے و دوئی بی بی زسڑی نیم را غرزو لے زد مدینی منوری دا جانان دوستر را غرزو لے اللہ اکبر بی بی تے مخواڑو صاحبہ چشپش والا سترگی ورلی دا نبیان امام والا خوب کے راغے عقائد و جہان والا خوب کے تشریف روڑو تے وی بچیا زمان وسیع تی زان رو مرزاو دنن نوران دیتا دا عام خلق و پہلوان وے او چی زمان بچی تی زان رو مرزاو دنن لبات تا دا اولیاء پہلوان وے نو دی صاحب سیدانو تا زان را غرزو لے دے دا دا سرور کونین بچو تا زان را غرزو لے دے شغلام دا یو دا تمامی امت افسر شا او کرپ عشق دا یو کی عشقان پزان لکنا حقا گل چی گلان در نشرمی